په دې کور کې نن پړم بیزل باندې پخلیو کو بیجان تاسو به ماته سمره وي چې کله زدل تراشم ته زوار د پاره خوندور پخلی پخول خپل لړم بنیزي مواري وګنم نن دا هغه هم ابتدا وشو ما نن ډیر پزړل کې دو باندې پخلیو کو بیجان خو لګیدل کنه تاسو باندې اوري دو سره خدا پخلی صرف د زوار د پاره نو بیجان ته هغه لړم به خزا سوپیا د پاره هم تاسو به کله سوچم نه کړی په دې باره کې زمام په سوچونو خیالونو کې داسې نو چې د زوار په جون کې به د مخکې نه څوک وي خپل ټول حق او اختیار سره داسې بلی کیږي بیجان چې کومه خبره زموږ په خیال کې زموږ په خوا کې نه تیره شوې په یو لحظه کې هغه تریخ حقیقت جوړېدو سره زموږ مخې ته راشي او هغه ژور یقین چې زموږ د خوشحالۍ نخپې هم په ځمکه نه لګي هر څه روک شي بیجان جب آتی پریشی پدی نڑے کی دل ته چې سو خله کوله وکړي او سوخ دی زما چاہتا چزم پہ کے رشی ہوئی او چلتا چلار شم سوکھم وینم ددی ستم کر یو ترجمان دے نیم خبر ز سمے خطا دا پیو شکنجی کی میل خطے زان دے اوب میزی سا پرورو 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 ډیر زر راغلی نن ما ته لګېدل چې تاسو ته به زما ضرورت وي صوفی لانه ته پاسې دلې زه اوس راځم ته ناشته جوړه کا جی صوفی او په ناشته کې څه خوري څه خاص نه څه چې زه ناشته کې خورم هم هغه به خوري ډېر یو شان د تونې ستاسو دواړو زوئی هغه بهر تللی دی
راشدہ پر تو بندک کا دی رنا زمان ٹول خوب خراب کو. جی زوارستا سر تلے واکتا نہ چیز واپس کلر عالم ہاغ وقت لاڑو صحیح در تو ہوئے آگا زوا مطلب دے پتلو کی صحیح در تو ویلیو جی دے ناشتے رہا تو ویلی دی چتا سو سر بکی ٹک شوا تو ورشے لاڑا شے ناشتے تیار کا او زوئی بریڈ او سیریل ناخلی ما تا پتر چھا غبس خوری تا سنگ خبر یہ ما دے آفیس نے چھٹی واغستا چتا تا ہیس پرابلم نوی بارام اسے گی پا سکون Are you serious? Yeah تا چتا ہوئی زما دا نیم نے زیاد ٹینشن ختم شو گنی زخ پدی سو سوچ سٹریس آؤٹ کے دم اچھ زب دمر ورد سیوازی سنگو سم یوازی چرتا ہے تو حیاء ہوم تستا سرا او پلیز داغی دا کے دو یا نا کے دو نا ماتا ہیس فرق نبریوزی ہاں فرق خوب پریوزی گورا کنا آگے دے کور سمر ذمہ واریانی سنبھالے کڑے کاغا نوے دیر پرابلمز بہو پریک دے ما بدا ٹول کارونا پیوی ہیلپر کڑی او پر $90 بمی ہائر کڑی با صدی لوخی اچتی کا زوئی پلیز اما ہیلپ کا جسا ملم پناستا ناستا پملا میں درشو رضا آرام سرا کم پارام باندھے سنگا اور دے وجود میں سیزی حالت میں نور دے آرام سرا آرام سرا پر خیر کمش پر اغلا اوچ خوبو نارا تخائی زوئی دلت زما سر کینا پلیز زما یوا جسم سا ڈوبی گی تو دلتا ترو سا سکے تا تا چا از دکڑی ندی چی دا نور پا کورونا کیو دا غصے دو سا رول زوی I'm sorry دا پاکستان ندے کی دیشی چی حل تا کی خلق دا سی خبری نمائن کبھی دا امریکہ دا دلتا دا نور پرائیویسی لے دیر امپورٹنس ور کولے کی گی پوہ شوی ما تا سٹریس میلاوی گی دا ہیلتھ نزیاد زوئی زوئی او سوک دی زما چاہتا ہوئے زما پہ کے رشی ہوئی او چلتا چلار شم سوکھم وینم ددی یو ستم گر یو ترجمان دے نیم خبر زبا یوی کمرے کی بند بادشی بھی اما او تو دلون پہ صفائی کے لگی آئے ما تو خدا سی لگی چھ دفتر نہ چھٹی دے فالتو کارو نہ دبار آغا سیدھا زما دبار نا تو اداوے نو زکا زا آغا وقت کی گارڈلنگ لالاڑم پدے کی دمرا دے خپکی دو سا خبر دا
مدام خوزستا سرائم نئے زما سرا دل تا خونوی کم زیوی چکل یہ نو دا سخکاری چو مجبوری کیے تا سے ندا صوفی او اغا حیاء اغم تا سروا صوفی بیکارا او دیوہم خبر مکوا حیاء ٹول ارز دے کور کارونا سنبالوی او یا اخپلا کمرہ کیوی دے ٹول کور ذمہ واری اگے اخپل پسر اغسیدا تا تا سا اندازش تھا او پلیز اغا من پکور کی سارا کڑی دا زمن غٹ احسان دے گنسوک ہم انٹیلیجنٹ خز اخپل دخاون پہ موجودگی کے دو نزوان جنی پکور کی نساتی دا خبز زی او غٹ ایڈیٹ یما سوک چی پسن بوئی گی خپرے درازا بیکار خبرو تا سوچ مکوا کم آن تا سے ہس نشتا پویشے تا تا سے سکے دل ہم ندی پکار زوئی تا جامی مائی سرکلے پا کلوزٹ کے کیدا ودرے گا زوئی تو ددی نظمہ کپڑے واخلا پا ما خانہ لگی چھ زما پرسنل شیزونت سوکلاسو لگئی دا کچن دا شیزونو مالرش جوڑ کردے دے آغا بہو گورے او ہوں کم زیدی ستا کور والا سا کال سا ٹیکسٹ سا خبر خوبی اغستے ویستا عجیب خلق دی تو یہ دیتی مان پشانتے زمانگ پسر سورا کڑیے او پا خپل پا مزے کی پتن اس سا کبھی تامه په وک کې د لیدو عادت جوړ شوه دی تیر شوی د دوه ورځو نه منوي لیدلې نو فکر ورا سره د سم مصروفیت په وجه باندې راتلې نشم خپل خاده تونا د مسلیت نظر نکړې ته او دا خبره همیشه یاد ساته خیر
آئم نوشیروان. تماتا نوشیروان انکل ہم ویلے شے ہایا ستا پاکستان نہ راغلیم ما چھتا پا اوڑا زولی دیکھا نا زپو ایشم جو دم رکھ کولی او خیستا جنے دا پاکستان نہ کی دیشی او دا کم خار نے دا کراچے نا زتا کراچے نیم تاسو ز دا پیخور نا قصہ خانے بازار نا قصہ خانے بازار دیر مشہور دے دا ٹول برصغیر چکم اوچت اداکاران دی کنا دلیپ کمار او راج کپور ہم دا حاغ زینو دا قصہ خانے بازار چے او چپلی کباب واو آئیم ویری لکی دا ٹائم فروم پشاور ہلو سوشو تخفو علی شوی نا سوچ کم چی تخپل وطن پشانتا کی چرتا سکی دی نیشی زکا چی خاغ خپل بی دا پورا حق او دا پورے اختیار سرا زو سورزم پمانا وقت کی گی اوکے دا اللہ پامان ہایا دیتا سرا سا خبری کوئی سوک دا نوشیروان انکل بعض وقت تاسر دلتا ملاوی گی او تاسر خبری کوی دماغ کی نای پیجانی تو دکرا چای نا نا دلتا وسر پر امبیزل ملاو شم خا سا خبر ای کولا ستاس پا خیال حقوی لسویل پکار دی تا خو سنی دیوی لکن آغت زمو زما مطلب دے زمونگ دا وعدہ پا حق لا آیا چاہتا سمو آیا دے پا حق لا ما دا وعدہ دلتا نہیں دے ڈکلیئر کرے زما مجبوری دا تا سو بالکل فکر مکوے زبدا سی اس خبر نکم پکمو باندے چستا سو ستونزی زیادی شی جو صوفیہ بیگانے رویے بانے زدیر شرمندہ ہم آگا دی نجوڑتیا پوجا دیر اس تقی خبر کئی مال احساس دے دیغی پا خبرو بتا تا دیر تکلیف رسی زک آغا دا سے زا پاکستان تت للغارم زوار چے سمر زر کی دیشی تاسو زر تر زر زما سیٹ کنفرم کے سب ای وکفی دایا فیلال دا سے نشکی دے دم رزر تو واپس نشت لے ما چے سویل غختل امی وے کتاسو چری ما نلی گے نزبا بیا بی جانتا بے ما بی جانتا؟ لیوانے شوی خونے تو تا تا اندازہ دا سر ریاکشن بکی گی ٹولو ناڑوں بائی با لستا پوسو نہ کئی تا حاغی تا سوالوں نے جواب ورکول ستاسو ذمہ واری دا زمانہ ما پا دی وجہ تدلتا نہ راوستے اول تا زد کڑو بیا دی ما سارا لوس کڑو چی تبا زمان مرگرتیا کئی ستاسو ملگرتیا کم زکا خودلتا نہ تلل وارم زمون ٹول دا پا رخا پا دی کرا چی زر دی زینہ لارشن بی جان با دیرا خفا شی اگر بس ہم دستی پویشی چی مونگ زمان مطلب دے چیتے خوشحالا نہیں دے دے وادنا صحیح ہوئی تاسو پا دی ٹولے کسا کی یو زنیم خوشحالا دنیس تاسو جون خو پورا مکمل لے زمان پا خبرہ دے پویدو کوششو کا مونگا بی جان سرا مینا کو تا اگر لدم رلوی خفکان ورکولے شی چی اگر برداشت نکڑے شی زبا حاوی تا ہیس خفگان نورکو او با کم سبانا خود دلتا کی اسی دل زمان دا برداشت نا دیر بار دی زوار خوب دی خبر تاسو نہ پوئی گے را روانی ہفتے تب صوفیہ بالکل ٹکشی تخاغی نے پس پسی اور عزم تیرے نکم بدغی کور کے ما پلیز ہلتا کی کہنا وا یا آرام سرا پکلارا
تھینکس. او مائی گاڈ، تمرا عجیب شکل شو زما دی سلو روز پنا جوڑتیا کی آیا داسی کی گی سا تمرا چینج کاری بنی آدم تا تا دی ویکنس دی وجہ نا داسی اخکاری چٹک شوی نو بیا بخی فیل کوئی زما سکن زما سکن سمرا ڈرائی کی گی زوئی پما خوبا ڈیپریشن وشی چی نیگیٹیو سوچ کئی دی زان پاک لا نو ڈیپریشن بدرتا کی گی اختم ہم عجیب وستو کم زیزی دا اوڑما خدا خدا حیا کار دے کنا آغی دے پریک دا تا خواہ کمرے تا راتلو نا منکڑے دا او پا ماہم دا خانے لگی چے غدل ترازی جان ز ډیره کمزوری شویم دا آزمائش زما د وسنه بار دے ډیر زیات دے زفر زمانہ د صوفیا دے ته دې خبرو قبل ول ما ډیره هڅه وکړه خود دی کوشش مال ډیر په بدت وګ باندې ما ته راکو بی جان ستاسو حیا روزانہ مری اور روزانہ جوندے کی گی زوار پلی خزی سر دل زمارا پار دزغملو وڑن دے دا خبر بیانو لوم زمارا پار ناممکن دا ز واپس راتل غاڑم بی جان ز تاسو سر کولی لوز نشم تر سر کولی تاسو بما معاف کے ستاسو حیا بتا سو لہاغ خوشحالی در نکڑی شی بی جان تاسو را غوښتم زه او دا لیست ما وکړو او سه ایډیشنز به پکیم کړی دي تور شي راوړه زه دا کریډیټ کارت دی د دې نبی پې کې او تو زوار هغه ډیر بیزی دی دا هغه سره ټیم نشته او تا خو هڅه هم سټور لیدلې دی نو څه پرابلم خو نه دی کېدل پکار ٹھیک شو وځه او که کېدی شي نو راهم مشه
جی تاته می سونه وی السلام علیکم بیجان وعلیکم السلام تاسو وایست تاسو طبیعت څنګه ده خیا کنه تاسو او زه بالکل خیم بیجان ما سره خو تاسو دواګانې دي هم دا خو زما خوش قسمتی ده خیا څنګه ده ما تخکاری د کور په کارونو کې مصروفه ده فون خو هر وخت بند وی هغه ته وای چې دلته هغه ټول ډیر یاد دوی چپ چپیا شو دا غیتلو نه پس جی جی بی جان زبو ہے سوار تا حیا بڈیر خیال ساتے اگے تا دس قسم پریشانی ورنا کے زما د خدای بخلی خور نہ خداغا د مرگ په وخت زما په حوالہ کړي و حیا تا حیا پستر کو کو یو اوخ کم نشم برداشت کولے تو اور کنا جی اورم بی جان خبر پامان آیا دلتا سے کہے صوفیہ را باندې سې زونه را غوښتو هغه لا راغلم خراز اب گاڑی کې کنه زکور ته روانه تاسو ته دومره فکر کولو هیڅ ضرورت نشته صوفیہ بس تاسو انتظار کوي تاسو کور ته لاړ شي که تاسو کور ته نه وخت لاړې نو هغه به پریشان شي ته دا خپل تنظیم خبرې په کور کې کوا زوار دا څه زه نه دې بحث کولو رضا Come on. Zarrada. Se zarurat to dumra lari de paidal ratlo. دا سامان خو تاما سره هم اغستی شو اسی حد دی غلی ولی دومره غټې غټې فیصلې خو یوازې کولی شي او دومره وړه خبره تاما ته نشوه کولی نه مې شو ویلی درته ځکه چې ما ته تاسو ته څه ویلو هم حق حاصل نه دی ته دا حق لرې ته زما ښځه یې زما ذمېواري یې زه تاله څه تکلیف درکول نه غواړم چتا دا سے وینم نو ماتا ډیر افسوس کیږي یس کې دیشی چې زور ارمان هفته هم رانه شمه کین یو سلیکټ دی وال پیپر فور می تھینکس تھینکس ا لاٹ بای زوی خو شو چې تر اغلې ز په یوازې کار کول کول ډیر بور شوم س ضرورت دی حیا دی لګلو هغه هم دمر لره پیدل سمرا لارو والا غی غریبی دمرا سامان سرا دا کور سا سامان ختم شویو زکا خو میرا وقتو پدی که دمرا دروٹ کیے دو سا خبر دا ملمنا دا آغا زمو بے تپو سا ملمنا سمرا طریقے سر آغی ٹول کور سنبال کرے دے او تا دے آغی نهم دمرا رو دے بیام آغستا پا خدمت کی لیا دا اغه په خدمت کې زکه لګیا دا زکه چې داغه سره بل څه چويس نشتا کدل ته نو سیګنو چرته بزي دا
داغه میړه هغه پرې خو دي دا او تختی دلته دی او تپوس ورله هم نه کوي. ګوره صوفی، دا خبره بل اړخته مو بوزا. بیا د پاره به حیا داسې یوازې نه ځي. تا ته څه اندازه ده ما څومره شرمندګي اوچته کړې ده؟ عجیب دی دا سړی هم، او زما د تکلیف هیڅ چاته هم اندازه نشته. د هغې د پاره خپې مانه شو. زما د ژوند د ټولو نه غټ تکلیف تاسو ماله راکړې دي زوار. اوس که د هغې نه پس ما سره هر څه وشي، زه هغه په تکلیف کې نشمارم. Right now, we need a little space. Just work on this thing for a while. Find our feet. Okay? Excuse me. October the 26th. Although she seems collaborative and is quickly recovering her language skills. Zoe, the TV awaz lag roka. Sahar bamang doctor lazun. Stayat shikana? Yaad dirata. Feeling sleepy? I want you to tell me the story again. Can you tell me the story? It was a long time ago. A lady ran away from a hospital for sad people. She took her baby. They jumped. دانیز دیواله دا څنګه اور دے وجود می سیزی حالت می نور دے زما په برخه کمش پر اغلا پردی خوبونه را تخای او نشت سلاری نمن زلونا نہ ہم سفر پما مہروبان دے نیم خبر سم خطا دا پیو شکنجی کی میل خط زان دے اب میزی سا God, Zoe, it's still very hurting. بس درې سلور سټپ سي اته سره. اوف اوف زیات وزن په ما چوا. من هاسپټل ته روان یو، د کور په خیال ساتي. جی، او پخلی به پټیم وکې. داسې ونه شي چې موږ واپس راشو او ته دلته په کچن کې ولاړه یې. راځه صوفیه، ناوخته کېږي. او ګوره، زیات شیزونه جوړولو ته ضرورت نشته، یو دوه ډیشه جوړ کړه بس. او که څه خبره یې نو بیا فون وکړه، ټیک شوه؟ شابه زوار، وس نه دی ناوخته. Thank you.
Paroro, paroro, paroro. His nadi pakar staso na. Taso saradi sach malabe rake. Tola mine ehtiyare to bar hota su sofia lavar kade de. Sama pati isra ke sirf staso rakade do kada. Dear zarbazo, staso da di kor o staso da jwan na dira lare ladasham. Da hamesh hamesh da para. Haya. Kaba charta nazi. ځکه چې زه تا هیڅ چرته تلو ته نه پرېږدم او دا ځل زه د بیجان د وجې نه داسې نه ویم په خپله وجه ویم ته به هم دلته اوسېږې. ما ته داسې ښکاري چې هغې ته څوک میلاو شوی دی. کېدای شي په پارک کې میلاو شوی وي کې نه. دومره یخ کې دومره ریلیجیسلی څوک چې سهار سهار وکړه. سهار سهار ډېر یخ وو. ګرمې جامې اغوندنه نو بیا وځه گنی نو نا جوڑا بشی. پرورو پرورو